বিসমিল্লাহির রহমানির রাহিম, দরানুল ইলুন কো আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। রেডিও ক্রিতর দিদমা রোগ জোড় খুশাল ও খবরাওনি সরাউসি গ্রানুল ইলুন কো হামদা গড়ে তাসি দিনী লার খুন খবরাওনা দ তল পসির নন বিয়া হামলা শমশাত নড়াইওয়াল টেলিভিশন সখা পজন্তাই বনা গোরে। মুহতারাম ইলুন কো জমুক দ খবরাওনি ননাই মওজু দ খুন কি মুকাম তা জাঙ্গড়ে শেবি দা হাগুই মাসউলিয়াতুন তা জাঙ্গড়ে শেবি পা আড়াই দ টুলনি মাসউলিয়াত সদে خوشبختانه د همدې موضوع د خط تشریح لپاره را سره په استودیو کې د تل په څیر نن بیا هم شیخ الحدیث عبدالباری مدنی صاحب را سره دی. کور دی ودان چې لزان سره لرو ګران لیدونکو، هم دا غړی کول شي د خبرونې سره اړیکه ونیسي او د خپل پښتنو ځوابونه له قدرمن مدنی صاحب څخه ترلاسه کړي. مدنی صاحب خبر لاس نیم استودیو مشهر کړه راشي. قدرمن دوستې محترم سیرت صاحب، تاسو ته مینوالو ته خصوصا خونکو ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مدنی صاحب کدی خوخی اړیکه لرو، اړیکه به واخلو. مهربانی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. زموږه غبرې بلې مهربانی پښتنه کوي خوري تاسو ته پام لپاره مان مهربانی مهرباني ښه محترم لیدونکو، چې کله اړیکه نیسئ کوشش وکړئ چې خپله پوښتنه له ځانه سره یاده ولرئ. بعضې لیدونکي اړیکه ونیسي بیا پوښتنه له یاده ووځي او د نورو وخت هم ضایع کړي او خپل وخت هم، ځکه ډېره مشکله ستاسو اړیکه روښ کېږي، بیروبار د ټلیفونونو زیات وي. نو بیا هم کوشش کوي چې هغه خپله پوښتنه تاسو سره په ذهن کې وي تر څو هغه اړیکه مو بې ځایه لاړه نه شي. مدني صاحب، راځو ښوونکي مقام نننۍ موضوع ده که په سر کې په دې رڼا وه چې د ښوونکي مقام او ځای په شریعت کې څه دی، کوم ځای ورته ټاکلی؟ نحمد الله ونصلي ونسلم على رسول الله وعلى آله وصحابته هم اهل التقى نجوم الهدى في القدس والعلا، اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون الآية. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما بعثت معلما. صدق الله العظيم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا. وبعد، محترم سيرت صاحب، ټول ښوونکو ته د کال ټولې ورځې مبارک، ځکه ښوونکی هره ورځ ښوونکی دی، نو ټولې ورځې د ښوونکي دي او د معلم دی. نو د دې مقام کله کله داسې وي محترم سیرت صاحب چې د ویلو او د ده توصیف دپاره الفاظ نه وي، نو موږ په هغه اندازه چې موږ سره کوم الفاظ دي، نو د همغې په انداز به د ښوونکي او د معلم توصیف کیږي. دا چې موږ مخلوق یو په کائناتو کې، بهترین اشخاص انبیا دي او څومره انبیا چې دي دا معلمین دي. نو دا ټول معلمین دي، ښوونکي دي، د آدم علیه السلام نه راواخله او تر ښکلي مصطفی صلی الله علیه وسلم پورې. دا یو مقام دی چې د ټولو انبیاو مقدسه وظیفه هغه ښوونه او تعلیم. دا یو مقام دی. په دې کې اولوالعظم انبیا او په دې کې غیر اولوالعظم او په دې کې انبیا او رسول ټول هغه معلمین دي. او د دوی هغه خواږه او ښایسته ملګري چې صحابه دي هغه ټول معلمین دي. دارنګې د معلم مقام دا چې انسان یا بشر دا د ملائکو د پاره چې د نور نه پیدا دي د هغوی د پاره معلم دی. انسان چې د خاورې نه پیدا دی د هغه چا د پاره چې هغه د نور نه پیدا دي، خوراک سکاک نه کوي، مقدس مخلوق دی چې ګنام نه کوي، خو هغوی هم د بشر او د انسان شاګردان دي. دا ډیر لوی فضیلت دی. که د ټولو ملائکو ووایي هم صحیح ده، ټول ملائک د یو خاکی بشر د پاره شاګردان دي او د تلمز زنګونې ورته وهلی دی. مننه. تفصیل ته راځو مدني صاحب، که دې خوښ وي، خو اړیکه د سعودي عربستان نه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. نیم وایي چې اړیکه پرې شوې ده. مدني صاحب، کوشش کوو نن به د اړیکو ډېر خیال ساتو، ځکه کېدای شي استادان معلمین. بلې. نو
د معلم یو مقام دی چې الله جل جلاله ورته نورانی ملائک حتی جنیات هغه د یو بشر او د معلم د پاره شاګردان پاتې شوی دی. د سلیمان علیه السلام واقعه واخله چې ډیره مشهوره ده او بیا راواخله چې تر نبی کریم صلی الله علیه وسلم پورې دا دریم هم دې سره هم دا چې حتی د حشراتو د پاره د وحوشو او الوتونکو د پاره هم دغه معلم دی. وعلمنا منطق الطير نو ځکه یا معلم داود یا مفهم سلیمان د چا حافظه ضعیفه وي دغه دعا سره الله دونه برکت ورکوي. هغه څوک چې د حیواناتو دپاره او د الوتونکو دپاره درس ورکوه هغه هم بشر او معلم دی. یعنی د معلم مقام ورته ګوره. حتی چې د هوا نه ده د هوا چې مهم د دې دپاره معلم بشر دی. هوا دپاره د حیواناتو دپاره د ملائکو دپاره جنیاتو دپاره دغه خاکی بشر چې د خاورې نه پیدا دی دا خون کې دا معلم دا د مقام دی الله جل جلاله ورکړ. او دا داسې یو وظیفه ده محترم سیرت صاحب چې کله شروع شي بیا ختمیږي نه. یعنی دا معنی چې په دنیا کې څنګه چې درس ورکوي په آخرت کې نه ده، د محشر په میدان کې هم دوی ته خلک ضرورت لري، دوی نه به استهدا کوي طلب د رهنمایي چې موږ څه وکړو. حتی علماو لیکلي او د تحقیق نم دا معلومیږي چې په جنت کې به عام خلک معلمینو ته علماو ته مراجعه کوي، د هغوی نه به د جنت د اوسېدو ترتیب زده کوي. نو چې تر جنته پورې ستا وظیفه نه ختمیږي نو اول نه خیال کوه چې معلم کیږي که نه، چې معلم شوې که نه بس بیا خلاصېږي نه. که بیا ډیر بوډا مې ډیر سپین ګیری مې په کور کې ناست دی او خلک به ستا دروازې ته راځي او استاز نه به هدایت اخلي. هر پیشه به د ضعف او د بوډاتوب سره متوقف شي، خو د معلمي وظیفه د بوډاتوب او د سپینګیرتوب سره نه متوقف کیږي تر مرګ او بعد المرګ تر محشر میدان او په جنت کې. مننه مدني صاحب، اړیکه لرو. السلام علیکم و رحمت الله. سلامونه ونې کیولې؟ وعلیکم السلام. تم ستړی مې شه مهرباني. خوشاله اوسې. یو پوښتنه ده، دلته په یو کمپنۍ کې وظیفه لرم، مثال بعضې مخکې کله چې زما پیرهداري را یګان وخت کې پیرهداري زما را شي مدخط د جمعې لمونځ هم وي او جمع هم دغه وخت کې ځي جومات هم نږدې را سره، یعنې په دغه جمع وخت کې زه دا زیمه هم نه شم پرېښودلی او جمع هم را نه تېرېږي، څنګه چل وکړم دغه وخت کې؟ خپرونه ګوره مدني صاحب، په دې اړه معلومات درکوي مخکې ته. مدني صاحب، د ښوونکي معلم او استاز هغه مقام خو تاسو پرې رڼا واچوله چې څومره مقام لري. اوس به راشو پلن به راشو پې حقوقو ته به راشو. استاز معلم عالم د دې حقوق په چا دي؟ یوازې په متعلم دي، په هغه شاګرد چې دې درس وایي که نه نور په ټول د ټولنې په نورو وګړو څه حق لري؟ محترم سیرت صاحب، دا موضوع ډیره داغ او ګرم هم ده. اوس د معلم حق ما مخکې ویلي چې په انسانیت پرېږده چې په ټول کائناتو باندې دا حق دی، ځکه دې نه معلومیږي. دا قضیه هم داسې جوړه ده، کله چې معلم د نباتاتو هم دی که نه، د حیواناتو د هوشو د جنیاتو، نو په ټول حق ثابت چې په ټولنه کې. نو واقعا که یو ټولنه غواړي، یو هیواد غواړي چې هغوی د دغسې ورته او د ظلمات او تیارکۍ نه راوځي، دوی دې د خپل معلم حیثیت او مقام دوه بعده په نظر کې ونیسي. اول معنویات. معنویاتو معنا دا ده چې یو استاز او د شاګرد، د استاز او د یو ټولنې د افرادو ترمنځ د دوی روحاني محبت موجود وي، باطنی محبت موجود وي. دلته دغه د استاز علم یا د استاز پوهه شاګرد ته په الهي قدرت سره انتقالیږي. یعنی کم شاګرد د استاز یو چې شاګرد چې د خپل استاز د قلب او د زړه نه احترام لري،
د استاد اغه علم پوها او زده کړه د شاګرد ته انتقالي دیر مثلا زمنګ د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه استاد د حماد نومي اولی لوی فقیه دی او مسیل او نظیر په خپل وخت کم لیدل کیږي امام ابو حنیفه رحمت الله علیه وی چې د استاد کور زمانه درې کوڅي اخواتو زما د استاد خو د شپې به چې زکلا بستر د خواب تراتلم نو ما به خپل خپې د استاد کور ته نه غزول دا ادب د واجنه دی د حق دغه معنویات دی دا سمادیات پر تعلق نه لري د حماد رحمه الله علم کاملا ابو حنیفه رحمت الله علیه ته انتقال دی حتی اضافه د کی شک نشته دا سید سفیان ثوری رحمت الله علیه د امام شافعی رحمه الله په حق اوس هغه دغه شخصیتونه شو نو دا خو یو مانوي حق ته چې په دې ټوله ټولنه باندې دی دا په ټول په تنا په انسانيت نه بلکې په هر چا باندې دی کاغه هر څوک وی او هر شی وی بیا دې جزئیات راګرځو ان شاء الله د هر شی معنا چې استاد زور باندې حق لري او یو مادي بعد نه دی دلته زمونږ خصوصا خپل هیواد په دې کې زمونږ انتهایی درجه په طول دغه تاریخ کې د استاد په حق کې ظلم دی د خون کې په حق باندې کاملا ظلم نو اوس ټولنه په دې حال ده څه ډول ظلم دا معنی چې دوی مادي حقوقو ته توجه نه ده شوی کره جمهور دی که وزیر دی خو د معلم د لاس روزل شوی شخص دی د استاد د لاس روزل شوی شخص هغه هیوادونه چې د خپل معلمینو د پاره دومره توجه کړي نن د هغوی هر څه مونږ استعمالو حتی ورته محتاج خو زمونږ په هیواد کې مثلا زه د مدینه منوره یو مثال وایم مدینه منوره کې د مسجد قبا سره دې طرف ته چیزی یو مکتب دی کنه هلته د ابتدایي مکتب دی یعنی متوسطه د استاد ماشي د 15,000 ریال نه تر 20,000 ریال پورې دی ډیر ماشت د میاشت دا موږ نوې چې اوس ودرې چې هغه ټولن په شرفتا د اقتصاد سم دی هغه یو څه خیال ځان سره فکر لري نو هغه چې محاسبه کې 3,000,000 روپۍ د موږ افغانۍ تر نه جوړي کم اس کم دا تر نه جوړي نو هغه چې خلک ټولن ته مخ کې کړی دي داسې د نورو روپۍ هیوادونو یا څوک الته معلم معاش نه لري بلکې چک لري چې د معلم هغه مادی مشکلات ټول حل دی نو ټولنې ته شاګردان تقدیمی یقینا زمون په استادانو باندې اوس دا د استادانو احترام عزت ته چې دوی خپل ابرو ساتلی و الا تمسخر او رشخان ور باندې روان دي فعلا ځکه چې د یو استاد معاش وزره تزره دیار لزر پوری دا اسې د استاد د حیثیت سره ټوکی کول دي خو افغانان دومره غیرتی خلک دي علل خصوص دغه د استادانو کم طبقه چې دا چې دوی د خپل هواد سره به اندازې او به کچې مینه لري چې په هیڅ باندې دا هیڅ دا ځکه دا د استاد هیڅ شي نشي پوره کولای هیڅ او ضرورت او احتیاجات ورته نشي پوره کولای خو دا افغانانو د خپل هواد سره مینه خو دل عمل ته ناشته او شاګرد ته درس ورکي دا لا پرې د چي نور مشکلات خو دا کار کیدلی شي سره دا د مشرانو یا د هغه څوک چې پر اس کې راځي دوغي عذر بالکل قابل د منلو نه دی چې موږ د کم بودی جین ورکو نو د استاد دا دوه حق په ټول ټولنه باندې اوس هم پر جمهور د مخ خپل برنامه نه غکو په وزارت د مالی او د معارف او د تحصیلات عالی کغواړي چې دوی امن څه دوی ذهنیتونه جوړي بله اقتصاد دوی اقتصاددان تربیه کوي انسانیت چې دوی انسانیت ټولنې ته خي حقوق چې دوی استاد د حقوقو چې دوی حقوق خلکو ته خي زم چې د دې معلمین غیر د یو ټولنې د پاره زده کړه هیڅ بل مرجع لري نه هر څه چې دوی نه زده کیږي نو که هر څه جوړوي د استاد نه جوړيږي مننه مدني صاحب وړي کلرو السلام علیکم ورحمت الله زلمی خان زموږه غوري الو السلام علیکم وعلیکم السلام مولوی صاحب ته سلام وعلیکم السلام مهرباني پوښتنه وکړو او سیده سره زما سوال ده د زهر پر فاکتور زیاتی نه زه رحمان وایم چې هم زما د مغزو کې لیکي د حفظه کمزوري د حفظه چې زول لپاره کوم دعا کوم غي سیده سره
خا سمه ده خبرونه ګوره مدني څخه پدې اړه معلومات درکې خو درنو لیدونکو لنډه دمره رو چیرته مزه له خبرونه سره پاتې درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشه مدني صاحب راځو بیا هم خون کیته یو خون کې د اسلامي شریعت لمخې پای د کوم ځانګړتیا ولرول کې او دا ډیر اهم دی واقعا دې کې شک نشته خون کې د پاره تقریبا زما د کم مطالعه چې د 1500 د شپاره سودا سي صفاتونه چې هغه ورته ډیر ضرورت دي هغه خون کې پیداغه صفاتونه لورین کوي هغه او صاحب کې موجود وي اول دا چې هر څوک په یو رشته کې استاد کی اهم دا ده چې هغه د خپل رشته ماهر وي د خون کې د مقام سره ټوکه نه ده پکار مثلا څوک غواړي چې علم صرف درس کی به د دې صرف د مکمل ماهر وي بله کیمیا درس کی د مکمل په خپل فن کې ماهر وي بیولوژي او امثال او بیا دې طرف کې د قران او د حدیث یا د نورو علومو چې د درس ورکې ته په د خپل علم باندې باندې ویل ک پښتو کې کوم استعمال کی لاس بره وي دا د د لپاره اول شرط کغواړي چې واقعا خپل مقام او حیثیت پیژني دویم د افهام ماده په ځان کې ولري دا ډیر مهم دی دا خدایي ورکړي دي ډیر داسې کسان دي چې څور سره شته خو بل چاته در رسولو هغه استعداد ظرفیت نه لري بل څوک نشي پویولې دا ډیر ضرورت دی او د دې لپاره کار کول پکار دي چې څنګه د خپل هغه علم پوها خپل شاګرد ته انتقال کړي دا دویم او د دې لپاره چې تجربه د خپل استادان سره ناسته د مخکنی علما او متقدمینو کتابونه مطالعه کول چې دا افهام څنګه وشي دریم دا چې د خپل مخاطب یا د شاګرد پیژندنه چې زه دوی ته په کم انداز باندې خبرو بعضی استادان وی مونږ د ټول استادانو احترام لرو د کې شک نشته چې صنف کې خپل شاګردان د نشي اندازې کولای چې زه اوس څومره خبره دوی ته کولای شم چې دوی د اخیزه یا د اخیستلو قوه ولري د لګیای کنه نو دلته دوی ته مشکل جوړي دریم دی چې څلورم دا چې د درس میتود یا طریقه دا تجدد پکې وکی هر وخت په دې کې نوی اوصاف نوی طرزونه چې د شاګرد روحیه ور سره تازه وي او پنځم دا چې د ډیر لطیف دومره د خپل شاګردانو سره چې لکه څنګه چې دغه مشهوره خبره ده چې شاګردان د استاد بچیان دي بله او دې ځکه د امر قران یو عظیمه فرموله ده اغه د مخ ته کې دي داغه فرموله دا ده الله فرمایي ک تاسو وفات شي او تاسو بچیان پاتې وي واړه واړه څو مزړي کې ګرځي چې سرپرست به څنګه سړی وي امه غزان اوس ځان امه غزه تراواله چې تا ته د خلکو پاتې اوس چې خپل مور او پلار دا بچان ستا تراولې ګر سنف کې درته کې درس کې درته کې ناست و د څه فکر وکړ چې ستا بچي او بل چاته ناست څنګه غنه غختنه کوي چې ستا بچي د درس وای دغه څه ته به د پردی بچو ته چې اوس ستا اولادونه دي روحاني او تا ته ناست یعنی دا پکې راهم شپګم شرط دا د سیر صاحب چې یو څه یعنی لګ دقت مینوالو او لیدونکو غواړم چې دلته دی اراده او اراده تصمیم دا وی چې دا شاګرد متصز دکی یعنی د استاد په زړه کې دا وی ان دا غسی یو مصلح او مخلص اراده ولري یقینا چې کوم تاریخ په دی گواډه چې په دی وخت کې دا شاګردان حکمت د خدای دا چې دا شاګرد قلب دا د استاد زړه ته مخامخ کیږي ان دا اوس غیر مرئی شی ده دا علم لیدل کیږي خو نه دا څنګه حالت انتقالي دا ټول هغه روحاني رابطه دلته قائمېدل شي چې استاد مخلص دې ترازی چې ځکه ما شوی او کني وي ارڅ چې موږ مخکې قربانه خبرو خدغه د دې هواد بچان په ما حق لري زور ته د زړه دا درس وایست چې زړه نه خبر راوځي یا پزړه پرې وسی بیا شاګردان دغه ډیر خوشاله او هم دا چې استاد د خپل وظیفه پابند وسی دا پکې ډیر اهم شرط دی چې هغه باب زونه غني د خپل مسؤلیت
د پسې ډیر د دې اهم شرط دا دی چې کم مضمون ما ته راکول شي، مثلا چې زه اوس کم درس کوم چې د دې خپل مضمون او د کتاب کاملا د خپل ځکه قدر او احترام ولري، چې یو ځل د سره وي همدا بیا شاګرد ته انتقالېدلی شي او هغه ورباندې یعنی ښه مطلب متوجه هم کولی شي او ښه اخذ کولی شي او اخیستلی شي د استاد د خولې نه. نو دا ډیر ضرور دی چې د شاګردانو د استاد دا هم اهم صفات باید دی وي. بل ورپسې دا دی چې استاد دا کریکټر نه دی، دا سمت ورتګ د خپل ظاهري ځان دا د همغې ټولنې سره جوړول پکار دي. زما خپله تجربه کمه تجربه او د استادانو هم څه اورېدلې دي. زه د وزارت معارف نه او د تحصیلات عالی نه خواست لرم چې استادان دې په داسې یو یونیفورم نه مجبوري چې د استاد زړه او دغه محیط او احاطې منطقي سره خلاف وي. دا په استاد باندې یو جبر دی. معنا دا چې په شرعي اصولو کې، په شریعت کې او په تاریخ کې استاد کاملا باید آزاد خیال وي. دا کولای شو چې موږ ورته تاسو یو رنگ لباس پین کنه، مثال دی یو کورتۍ سر تاسو کولای شو واغوندئ، خو اجباراً اوربان تاسو دریشي باید وکړئ. مثلا د یو اطراف علاقه ده، دغه کلی او تال تزیه ونې لاندې درس کوي کنه، استاد هلته بیچاره او زړه دریشي واغوندي، تا مجبور کړی وي. دا نو دا د استاد دغه شان سره مناسب نه دی. استاد یو قسم روحاً د یو فشار لاندې راغلی او د استاد د فشار لاندې راتک شاګردان ته اسم نشي ویلی. ډیره غلطه تجربه زمونږ دغه اتلس کالو کې دی حکومتونو کې غلط تجربه دا وه چې په استادانو باندې یو نوعه یونیفورم اجباري، خو نتیجه یې ورنه کړه. همغه و چې استادان اسم ونه شو، خاصې دوی غوښتل چې د بل چا نه کاپي وکړي. نو دغه کاپي کول دا د استاد، یعنی استاد باید کاملا آزاد وي دي په خپل هغه لباس کې، بله خپل طرز کې. یو څه چې زه خپل تجربه لرم سیرت صاحب او د اهل معارف څوک چې پراس کې دوی سره زه شریکه کوم، استاد دروغ ویلو ته مجبور نه کوي، یعنی اجبار دا د استاد صفت دی چې استاد باید صادق وي. دا یو کامل صفت دی د استاد. یو څه شته زمونږ په دې معارف کې چې هلته ورته پلان درسي وایي، پلان درسي یو څه چاپ شوی کاغذونه دي، هغه استاد ته ورکوي چې دومره وخت کې حاضري واخله او دومره وخت کې هغه استاد مجبور دی هلته دروغ ولیکي. یو استاد چې کاذب شو هغه شاګرد ته درس نه اخلي، خیر ته مڅي، خیر ته، او دا مجبور کړی دی اهل د معارف ته. نو دین هم ځان ساتل. مننه مدني صاحب، اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. حاجی صاحب نور علی زموږ غاوري. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستړی مشه مهرباني پوښتنه وکړه. سال ده جوری سید خدای بخیر خویی ده آواز ما ده بخیر و آولی ده باد دیر و انتظاره مننه اللہ جی جور لگه چه انتظار دی وکر دمجل سلام مولایی سیب مدنی سیب تا امای طرف دیر دیر سلامون اللہ جی دمرا عمر دی چی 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 که ده طول عمر ده ده اسلام خدمت وکی مولایی سیب مننه اللہ هم جور لگه میره بانی مولایی سیب واقع سلام لگه لازن نیمون کرا یو ملمار آغل او اندسه دغه دینی پاره کې بوس راغلو چې زه مذهب نه منم، از رحم قران منم، حدیث منم، او زه مذهب نه منم په دې کې بل غرنوې اتو کې. او زما بل سوال مدا ده چې دغه کوم سړی چې مرشي د خځه لکه دا سړی د 15 په تو او یو کال وي، اندسه خځه 15 په تو او یو کال زړه خځه وي، داغه کور نه نو تل څلور میاشتې لاس ورځې دی که څومره دی، دا د زړې دپاره دی که د ځوانې دپاره دی که هر یوې ښځې دپاره دی، په دې به مولۍ صاحب لږ رڼا واچوي. او دا بیبي مو یو سوال لري، دا پوښتنه د نیکي او د هغې ته به م یو ځواب ورکړي، ډېره بښنه غواړم. مهرباني مهرباني. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مهرباني پوښتنه وکړئ. خور هغه د یم سلطان موږ چې وکړم څلور رکعته دوه رکعته وکړم او درې رکعته پاتې شي، او دغې منځ کښې لکه دوه رکعته مونځ وکړم، دوه رکعته مونځ کوم په دې حضر وکړه رضا د الله، او دغې خبره کې او هغه دی دا اللهم اجرنا من النار د فرض لمانځه پسې یم که ټول لمانځه پسې یم. بله پوښتنه. اللهم اجرنا من النار. صحیح.
او د ماخام شپږ رکعته مونځ یا کار مر ډېر لږم ولمانه دارم یم او خاوند مې مریض دی او کله یې وکړم کله یې ونه کړم او شپږ رکعته مونځ کوم څلور رکعته مونځ کوم په دې حاضر واخه او داسې نه چې نقل ورکې نه یادوم. بله پوښتنه؟ او دې هغه راکړه سمه ده خپرونه ګوره مدني صاحب په دې اړه معلومات درکړي مخیتخه مننه سپراز لیدونکو پښتنه ته مسافر پښتنه کړی و او یو کمپنۍ کې کار کوم کله نه کله چې زما پیرداري نمبر وي جمعات هم نږدې ده جمعې ورځ وي یا نور جمعې منځونو وختي نشم کولای چې جمعې مانځه ته یا جمعې مانځه ته لاړ شم کله ته بل کس په کار لږ پیرداري وکړي څه باید کوم شرط سوی دا بیا خپل مونږ کې محترم سیرت صاحب د فقه کتابونو کې دا مسله ذکر ده په هزار کې چې یو ور باندې جماعت معاف دی هغه دغه ده ځکه د ده تک جمعته دا د کمپنۍ د کارکونکو د پاره د سر خطر وي او کېدې شو لوی تاوان رامه لوی تاوان دغه سي هزار چې وي دغه سي عذرونه نو شریعت بیا د جمع مونځ درته معاف کړی دی تاسو چې کله پیرداري ختمي یا دغه نه مخکې چې وخت داخل وي تاسو خپل مونځ ځان ته کولای شئ. مننه. رازو زلمی خان پوښتنه دی چې هر سهار سوره یاسین او سوره رحمان تلاوت کوم خو بیا هم حافظه مې نسی کیږي. د حافظې د صحت لپاره خو علما او مختلف نسخې خودلې دي خو نن د ښوونکي ورځ ده نو هغه مشهور دعا چې ذکر ده یا معلم داوود یعنی داوود علیه السلام تعالی څنګه تعلیم کړی نو یا معلم داوود بلس کرته وایست یا معلم داوود یا معلم داوود په اخر یو لسم ځلې به ورته وای چې یا معلم داوود علمني او بیا به ورسره یا مفهم سلیمان یا مفهم سلیمان بلس کرته وای یو لسم ځل وای یا مفهم سلیمان فهمني التا علمني دلته فهمني نو دې سره د حافظي قوت راځي ځکه زمونږ د اکابر او علما او نسخه ده مجربه نسخه ده ان شاء الله په دې عمل وکړي. مننه. بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمۃ الله. احمد زموږه غوري. احمد مهرباني. السلام علیکم سیرت صاحب. وعلیکم السلام سیرت صاحب. ما پښتنه درنه دوه خو وکړه مهرباني. سیرت صاحب زموږه کلی کې نه د غریب ځای کې خلک دې کنه چرس کړي او بیا ځینې خلک دي امیر سیرت صاحب هغه وایي ډېره په دې کې د زکات سره ځینې خلک دي چې سیرت صاحب پیسو نه زکات وباسي او ځینې خلک دي چې کله یې وشکې ګیډې وي که نه ګیډې پرې وباسي لسمه ګیډې داسې ده که نه زکات دی داسې په دې باندې لوی وا چې سیرت صاحب ایا دا خلک صحیح دي که غلط دي نو آرامو کې خو زکات نه کېږي دې بارې کې ما پوښتنه کوله. مسته هم فیصله وکړه نو فتوا دې ورکړه. بیا هم خبرونه ګوره مدني صاحب په دې اړه معلومات درکړي مخکې تخه مدني صاحب راځو اسماعیل پوښتنې ته. اسماعیل بیا وایي چې د ریاضی او کیمیا او فزیک کوم استادان خون کیږي هم دومره مقام منزلت او حقوق لري لکه څنګه چې یو دنیا لري. دا خو محترم سیره سوازی خبره ده چې کوم د استاد شرافت هغه د علم په انداز باندې وي کوم استادان چې د قران کریم او د حدیث علما دي شیوخ دي دا وي ځان ته مرتبه ده خو دې کې شک نشته حتی انبیان علیهم السلام د دوی په منځ کې فضیلت او بل نه مرتبه نه موجوده ده تلک الرسول فضل بعضهم على بعض داسې د استاد شرافت دغه مضمون په انداز باندې دې کې شک نشته ان تفاوتونه موجود دي په دنیا کې خو یو خو دغه حقوق دي دا خو د ټولو دي ورته ورکړی شي حقوق علیحده مسله ده کوم چې فضیلتونه دي هغه د الله سره دي دې کې شک نشته چې دې کې فرق شته تقوا پورې تقوا دې کې فرق مهمه ده. راځو د اسماعیل بلې پوښتنې ته. وې ماښام کس خپې غوړې کوم سهار لمونځ به کوې شم په دې خپو باندې او داس مطلب دلته یو مسله شته چې زمونږ کتابونو فقهاو ذکر کړی ده سابق دغه واسیلین دا شی به ډیر کمو یو څه غوړی شم به استعمالېدل نو هلته د علما او سلدادی کچیرته دا غوړی دومره انداز کې وو چې دا وبدې پیواچول او خیدې او پوستکی ته ونه رسید بیا ورسره او داس نه کیږي. البته اوس چې کوم واسیلین او شل شم دا استعمالېږي دا کاملا او پوستکی ته پرې دی مشکل پکې نشته کولای شو داس وکي او منظور سره بل پښتنه یو څه وو چې کعبه ته منځ کوم کعبه ته سجده کوم مجرم دی. دا یو مسله ده سیرت صاحب دې ته لږ وخت وکړ چې په خبره کوم. مهرباني. دلته د الهاد یو څه سوالونه دی هغه څوک چې ملحد غیر مسلم دی هغوی مسلمانان ته شک په انداز کې یو څه نظریات عبادتو کې ورته شکونه اچي او دا د شیطان او ابلیس
خطرناکه د سیسه ده. زما مینوال نخواست داده چې تاسو کوشش وکئ د خپلو علماو سره اول مشوره کوئ، بیا دا خبره خپل کور کورنۍ کې کوئ. مونږه سجده الله ته ده، ګوره یو سجده الله ته ده، یو جهاد ده. مونږ کعبې ته سجده نه کوو، صحیح ده؟ مونږ الله ته سجده کوو خو د کعبې په طرف. اوس که څوک وایي زه کعبې ته سجده کوم خو دا کعبې الله ته سجده ده، دا د الله امر دی، په دې باندې څوک ګناهګار کیږي خدای نه خواسته، نو دا اشتباه چاته پکار ده. او بل دا ده چې مونږ معبود چې دی که نه، دا الله دی جل جلاله. او معلومیږي هم دا چې کعبه صرف او صرف هغه د وحدت او د اتفاق یو سمبول دی چې مسلمانان باید متفق وي. اوس مثلا مونږ تاسې 15 نفره روان یو ځای کې مانځه ټیم شي، جهاد مونږ ته الله نه یې تعین کړی، نو سیرت صاحب ته به یو طرف ته مونځ کوې، زه به بل طرف ته مونځ کوم. دا پخپله د په اتفاقي یو تخم کرل دي. دا چې صرف مونږ وحدت ته په جومات کې په هر ځای کې یو طرف ته، او دا معلومه هم ځکه چې کله کعبه مونږ نه، یعنی جهاد ورک شي یو ځای ته لاړ شو چې هلته څوک نه یې پوښتنه هم تې وکړو، کعبه قبلې طرف مونږ نه، نو هر طرف ته چې مونږ مونځ وکړو زمونږ مونځ صحیح دی. دې نه معلومیږي چې زمونږ مونځ کعبې ته نه دی، زمونږ مونځ الله دی. فاینما تولو فسم وجه الله. نو دغه شکوک خلکو ته غورځول نه دي پکار، او په دې سره سړی نه ګناهګارېږي چې وایي زه کعبې ته سجده. مننه. بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. محمد عمر زموږ غږ اوري؟ غږ دې راځي، مهرباني. سمه ده، نو بیا قلم را واخله، منتظر کینه چې کله مدني صاحب درته باید ځان سره یاداش کړي، خبرونه ګوره، په دې اړه معلومات درکول کی. راځو مدني صاحب د حاجي صاحب نورعلي پوښتنې ته. دغه خبره لږ ټولنه کې شته، خلک پیدا شوي او جنجال یې جوړ کړی، وایي چې میلمه راغلی ویل چې هیڅ مذهب نه منم، فقط قرآن او حدیث منم. څه ناڅه شته داسې خلک چې په ټولنه کې دا خبرې اچولې، او په دې باندې بیا دومره بحثونه شروع کړي چې حتی هغه عقیدې سره په ټکر کې خبرې پکې راشي. دغسې خبرې کول په ټولنه کې د خلکو په منځ کې دغه خبرې، دغه تشویشونه جوړول څنګه د شریعت له مخې منل شي؟ محترم سیرت صاحب، دا چې واقعا زموږ په ملک کې اوس انقلاب څپې دي، داسې یو سرپوخ، داسې یو دروازه نشته چې د دې فتنو په مقابل کې بند وي. نو زما خواست دا دی چې دا ملت ډیر ځورېدلی دی، نور ځورېدل پکار نه دي. مذهب داسې یو څه نه دی چې مستقل یو شی وي چې مونږ وایي هغه د قرآن او حدیث په ټکر کې، نو مونږ هم بیا مذهب نه منو چې د قرآن او حدیث خلاف وي، دې خو شک نشته. خو مذهب دا قرآن او حدیث باندې د عمل کولو طریقه ده، والله العظیم کبل هیڅ خبره داسې هیڅ امکان نه لري چې قرآن او حدیث یو څه یو دا څلور مذاهبه نعوذ بالله بل څه وایي. مدني صاحب، کیدای شي دغه اوسني څوک چې دغه خبرې کوي دغسې یو پوښتنه هم ورسره شته، نو خو چې قرآن او حدیث راته مخې ته پراته وي، نو زه ولې په مذهب عمل وکړم؟ او دې کې شک هم نشته چې ما همدغه خبرې ته اشاره کوله چې اوس قرآن او حدیث کې یو شی دی او مذهب کې بل شی دی، نو مونږ مذهب نه منو، مونږ په قرآن او حدیث عمل کوو. مذهب کې څه وایي؟ دا د قرآن او حدیث آسانتیا ده، بس فقط نور پکې څه هم نشته. مثلا یو چانه پوښتنه کوو، یو مثال وایي. قرآن کې راځي چې تاسو مور پلار ته اوف مه وایاست. نو یو سړی راغی او دا مور پلار یې سوکانو باندې ووهل، صحیح شو؟ او راغی مفتي صاحب ته وایي چې مفتي صاحب په قرآن او حدیث کې نه دی راغلی چې مور پلار مه وهلته، صرف اوف ویلي، ولکه مې ورته اوف اسم ویلي بس سمې ووه. نو دا اوس نه قرآن کې شته نه حدیث کې شته چې مور پلار مه وهئ. نو دی به حتما وایي چې نخه چې اوف پکې ناروا دی، نو وهل پکې بالکل ناروا دا بالکل پکې چای. دغه د مذهب خبره ده، مذهب دغه خبرې کوي. بلې، مذهب یو نوی شی نه دی، په همدغه قرآن او حدیث باندې د عمل کولو طریقه ده. خو متاسفانه چې فتنو دومره اوس اوج ته او زور ته رسېدلي دي. اوس ما مینوال نخواست دا دی چې دا د نوو خبرو او دې ته غوږ کېښودل دا زموږ جرم دی. الحمدلله، څومره الحمدلله دا چې مذاهب په راغلي دي دنیا ته، او دا علما او دا خدمات کړي دي، او دا د قرآن او حدیث تسهیل او اسانتیا یې مونږ ته کړې عامو ته، عامو خلکو ته.
دا د دوی لوی په منګ باندې دوی لوی شفقت ډېر خواریانه کړي په دې باندې اوس انکار کول یا د دوی ناشکری کول دا زمونږ لوی عظیم جرم دی. نو هغه علما چې دغه خبرې کوي زما ته نه خواسته ده، امید مې دا ده چې مکوې دا عمر ډېر زوریدلی دی، دې سر نور کار مل لري. دا چې زمونږ د مذهب د خبرې کوو دا ټول د قرآن او حدیث دی. زه مثال وایم سیرت سے محترم د قدوری او د مذهب یو کتاب دی. بله دا دا اوله صفحه نه چې د خطبه خلاصه کینو بیا وی چې کنا ولاسل فی الطهارت دلیل په طهارت کې، یعنی او دسته لپاره دلیل یا هو الذین امنوا اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوهکم، نو دا آیات تیر کی. بیا دین ورسته وی چې د آیات ختم شي نو ففرض الطهارت کنا بیا وی اربعه مصدر په کې منزل دی او مس او فرض د او داسه چې دی دا سلور دی درې منزل دی یو د سر مس ده. قران کې راغله دوی هغه په خاطر تشریک بیا وی چې سنت پکې دادی چې سر کې بسم الله وای مسواک وهل دي، نو بیا د هدایت چرواه هم دا وای ولې مسواک وهل؟ لئن النبي صلی الله علیه وسلم واجب عليه، لئن النبي صلی الله علیه وسلم واجب عليه، لئن النبي صلی الله علیه وسلم فعله. بس دک نو خبره هم نه درېدلې، صرف اما قران او حديث تشریدا او مذهب د دین تشریح دا او د دین کولو دین باندې د عمل کولو طریقه دا نه وای شې نه ده. مثلا محترم سیرت یو مثال وایم تاسو یو سره تا ته وای تاسو ما نه پښتنه کې زه د کابل یم، ما ته وای چې ته د کابل او کې د افغانستان، نو زه ته څه جواب وایم؟ اوس ته د کابل او د افغانستان یا تا نه پښتنه کې ته ننګرهار او کې د افغانستان، دا اوس لیونتوب دی کنه. نو دا هغه وخت کېږي چې دا دواړه جدا وي. نو مذهب او دین یو شی دی، مذهب په دین باندې د عمل کولو طریقه د نوې شی نه دی. اسې خلکو باندې دا خلک باندې فتنی اچول دا د ملت سره جفا ده. دوی د الله جل جلاله د اصلاح دعا ورته کوو د هدایت مننه. راځو حاجی نور علي بلې پښتنې ته ویل ک خزاو میړه زاړه وي او میړه یې مړ شي، خزاو بیا هم څلور میشته ولس ورځی کور نه وځي کنه؟ دا خو زړه ده. د عیدت مسأله چې ده د حق الله ده کنه. قران کریم کې اور باندې صریح آیات ته چې والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا یتربصن بانفسهن اربعۃ شهور و عشرا، د حداد یا د سوق تیرولو حق دا د الله حق ده چې خاوند ته ورکړي. چې خاوند کله وفات کیږي د خزا کزړوي کزوانوي که مریض وي که جوړ وي که د خپل قوم سره نږدې وي که د لرې قوم نه وي، چې هر څوک وي خو د ده په نکاح کې وه چې اوس وفات ته دا خاوند، نو دا ښځه مجبوره ده چې په هر سنو سال وي چې دا به څلور میاشتې ولس ورځې د خاوند په کور کې حداد او سوک تېری د ضرورت په وجه باندې د ورځې وتلی شي، خو د شپې به حتمن خپل د خاوند کور کې وي. یعنی دې کې فرق نشته که عجوزه وي یعنی بوډۍ وي یا ځوانه وي، که بهر انداز حکم یو دی، حکم یو دی. دا د الله حق دی په دې کې د فتوا د مذهب د پاره د تخفیف اجازه نه، مذهب دا کار نه کوي. راځو د خور بل پښتنه ماخصن لمونځ چې وکم یعنی د سنتو نه وروسته او د ویترو نه مخکې دوه رکاته نفل کوم، وی صحیح کار کوم؟ صحیح کار هو کېدل تلک تفصیل تفصیل کوم. اصلا یو روایت دا دی چې کله فرض وشي دلته څلور رکاته دي، دغه څلور رکاته سنت نه دي، دا کول بهتر دی. صرف فقها او دا ذکر کړی و انشاء صلا رکعات، ځکه د دې لپاره هم حدیث او د دې لپاره هم حدیث، نو دا خور بهترین کار کوي چې څلور رکعات کوي. مونږ تنبل چې صرف په دوه اختتام وو، نو ښه کار دا پرې په خپل شي خو نه ښه کار دی، بهتره دی او ثوابونه پکې. بل پښتنه و ما خام اوابینی یادول کله حکم کله رانه پاتې شي او بل چې کله دانی ته کوم نفل پکې نه وي. اول دا چې کله کوم کله نو کوم نفل وای هم دی ته چې کله کوو کله مکوو، صرف د تهجد په حق لدا دی چې هغه باندې دوام پکار دی. بله اتکا تهجد یو شپکه به سوچ پینه کې دی، نه دا شریعت خو خي چې هر شپه وسی خو لګ لګ واسوم نه چې وسوي. او د نفل په اړه به تم دا دی چې کله پرې دا او کله کوه پروا نه کوي، خو کوشش پکار دی. او دې سره که تاسو د نفل وای دوه رکعت مطلق مونږ وای هم صحیح، دوه رکعت مونږ کوم الله اکبر پزړه کې دی راغله چې دوه رکعت مونږ کوم الله اکبر صحیح ده، که نفل دی ویل کور سره ونه ویل هیڅ مشکل پکې نشته. د دعا دغه دعا پښتنه کوله چې اللهم اجرني من النار، دا حدیث ته د محبوب علی السلام دا حق کم اس کم درې ځله ویل پکار دي چې الله جل جلاله ما ته نجات ته ورته جان وایي. د هر مانځنه بعد چې کله خدا دومره صرف دی چې کله ته تاسو اسکار او دعاګانو ته کېدی مونږ ته تکمیل شو غن رست مکمل دعاګانو ته کېنه. مننه مننه سی وړي کله رو. السلام علیکم ورحمت الله.
حسین احمد از موږ غوري تلویزیون غږ دې بند کنو. خوشحاله اوسې، مهرباني. دا زما نوم چې دی کنه حسین احمد دی، نو دا دوه نومونه یوځای شوي دي، یعنی حسین احمد. نو زیاتره خلک وایي دا نوم یعنی صحیح نه دی. او ستا عمر څو کاله دی؟ مال عمر دې څو کاله دی؟ هلو، مونږ غږ نه اوري. حسین احمد ته راځو، مدني صاحب. دا دته بیچاره تشویش اچو دیش پینځه دیش کال خو دی حتما دغه شاوخوا کې وای خو ته اوس یو لوی تشویش سره مخامخ شوی چې حسین احمد نوم دی و چې نوم دی صحیح نه دی. نوم هم صحیح دی، خاسته نوم دی. تشویش پکې مکه وګوره، بعضې وخت خلک بیکار وي، داسې خلکو ته داسې وسوسه دا بیچاره اوس تکلیف کوي اچولی دی. ده ته مو تشویش ته مې څه کړه، دوه نوم یې نیولی چې درېیم څلور یار څومره هېڅ مشکل پکې نشته. دا ستا حق دی، ځکه امام حسین او د احمد دواړه نومونه تاسې یو ځای کړي، ښایسته نوم دی، چې په دې باندې هېڅ تشویش مه کوه. راځو د احمد پوښتنې ته. احمد وایي چې دلته په اریوب ځاځي کې وایي چرس کرل کېږي، خلک چرس کوي، عشر یې خلک ورکوي. څوک یې د پیسو نه ورکوي او څوک یې د چرسو نه ورکوي، جواز لري؟ د چرسو، د تنباکو او د دې ښه تفصیلي بحث ته ورځ به انشاءالله په دې بحث کوو. خو یو خبره ډېر واضح کړو، د چرس کرل حرام دي، دا په دین کې ځای نه لري. بیا د حرامو نه د ثواب تمه او توقع کول دا د ایمان سره ټکر دی قطعا. زما په دې دهقانانو باندې، په ټول هیوادوالو باندې غږ دا دی چې نشه یي توکي د کرلو نه جدي ځان وساتي. دا د اسلام سره، د انسانیت سره، د خلکو د عقلونو سره، د خلکو د کورنۍ سره لویه جفا ده. خو چې چا کرلي لوی عظیم جرم یې کړی دی، بس خاص د چرسو خبره کوم چې بیا اپینو په دې وروستو تفصیل دی انشاءالله په بله خپرونه کې البته. خو د بیا د دلته د عشر خبره او بیا د هغې نه ثواب توقع کول دا ډېر غلط کار دی. سیرس اوس کیدای شي نه حتمي ده چې هلته هم علما شته، مساجد شته، په هر مسجد کې عالم شته، په نور غیر د هغې نه په کورونو کې هم شته، مدرسې به هم چلیږي، حتما شته، ځکه زموږ ښه دینداره خلک دي. واقعا دې کې شک نشته. اوس کیدای شي دوی جواز ورکړی یا ورته ویلي چې مثال کاروبار نشته دی زندگی، لکه نن سبا دې مشکل سره موږ افغانان مخامخ یو، کاروبار نشته. آیا که کاروبار نه وي په یو ځای کې خلک مجبور وي، بیا هم شرط اجازه نه ورکوي؟ محترم سیرت صاحب، یو هغه شی وي چې هغې نه مختلف استفاده کېدلی، ځکه ما بلې خپرونې ته وسپارلم چې هغه کوکنار دی خاشخاش، هغې نه خو کېږي دوایي کې استعمالي. بیا هلته د علماو نظریات شته چې جواز یو چې چرس مطلق د دین شاور شی دی، دې دپاره ده زه مطمئن یم په دې باندې. هغه علما چې په هغه علاقه کې اوسېږي هغوی خپل کوشش کړی دی چې دا کار مه کوئ، خو متاسفانه نو بغاوتونه موجود دي. علما په دې کې نظر د اختلاف نه لري چې ځینې علما داسې وایي، ځینې داسې وایي. په دې کې اتفاقا مسله دا ده چې دا چرس کرل حرام دی. یو خو یې کروندګر شو، دیقان شو، د ځمکې مالک شو، د پټي مالک شو، لږ به تفصیل کړو تر څو پوه شي. یو خو دا شو چې کری یې ناروا کوي، حرام کوي. بل خوا ته که چېرته یو سړی راپاسیږي خو مزدوري کوي، راځي او په دې چرسو کې کار مار کوي، دا هم ناروا. دغه د نشاور شی نه دی سیرت، زه پکې خپله ډېر محتاط یم. په دې معنا چې په دې کې کرونکی، کارکوونکی، انتقالوونکی ټول مجرم دي، ځکه دا خطرناک مواد دی او ډېر مضر. او جامع په موږ ټولنه بیچاره په دغسې حالته راوستې ده چې د دې نه بیا همداسې، ځکه دا مطلق مسکر دي. په دې کې شک نشته چې کل مسکرین که نه حرام. او دا حدیث دی، صحیح حدیث دی چې نشاور شی نه. زما یعنی خواست مې دا دی، امید مې دا دی چې افغانان د دې شی نه لاس په سر شي. او که په دې کې کارکوونکی وي او که هر څوک پکې وي، حتی هغه څوک چې هلته ساتنه کوي، خړوبوي ورته، ټول پکې په هغه خپل اندازه او ګرام باندې مجرم شمېرل کېږي. مننه، به هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام، مهرباني پوښتنه وکړئ. مدینه مهرباني، دا د زما نوم به نه اخلم، خو دا خور مې ده، واده یې کړی دی، بله یم ده، خپله هم ده. ښه، نو هغه دواړه چې په یو کوټه کښې سملي، خاوند یې لکه وایي زه پاس نه کوم، زه هم دا یو کوټه صحیح ده، په دې یو کوټه کښې به نو پاسي وو سملي به. ښه، یو پوښتنه داسې ده او بله داسې ده چې هغه زما خاوند دی، ځای کښې پروت یم، زه چې کله دې ته لمبا ورکوم، دا تفاقوم یا خو تفریح بدلومه، نو ما باندې خو بس غسل مسل نه اوري.
څنګه خوري؟ خاون مې دکان لکه ځي کې پورته بیمار دی. ها نو د دې ته ځکه لکه کپڑے بدلو ما یا دا صفاقو مصبي دې کوه ما ته خلکو ته پتا غوښتلو. ها سمه ده، خبرونه ګوره. شیخ صاحب دې اړه معلومات درکې. شیخ صاحب پښتنه تیر ازو مخ کې دینه محمد عمر پښتنه کړې وې د حافظې د قوت لپاره که دواره ته وې. امر دوا چې مونږ وې تکرار به ورته یا معلم داوود نه لسکره ته یا معلم داوود او یا مفهم سلیمان لسلس کرتا اخر کې بده یا معلم داوود سره علمني او د مفهم سلیمان سره یا مفهم سلیمان فهمني دغه دواله او د مشرانو علما او اکابرونه مجربه نسخه د عملي کې ان شاء الله چې حافظه به قوي شي. لازم د مدینه پښتنې ته دا و چې خورې واده شوی ده بنه هم لري، یعنی یو سړی دو دونه لري، بس په یو اتاق کې ژوند کوي په یو اتاق کې اوسیږي، شرط څه وي په دې؟ دلته لږ خبره شته محترم سیرت صاحب، دا خو چې عذرونه مستثنا دي چې غریب دی بل کوټه نه لري نو یو ځای اوسېدل بیا خو مشکل ضرورت دی، او دا چې بل کوټې امکانات وي بیا په یو کوټه کې شریعت اجازه نه ورکوي. دا د ښځې حق دی چې ځان ته مستقل کوټه وغواړي، دا یوه. خو که هغه صورت کې چې یو کوټه کې اوسېدل بیا دوی سره نزدیکت دي دواړو په منځ کې چې د درېمې نظر وي هلته وي اوسیږي، ورسره دا شرط حرام دی، دا ناروا دی، د نظان ساتل پکار دی. هر هغه څوک چې دوه ودونه لري په یو کوټه کې اوسېدل په دا انداز کې د شریعت سخت مخالفت دی او دا مجرم دی. که غریب وي د بلې کوټې وس نه لري یوه کوټه لري بیا په دې کوټه کې څوک؟ ما ویلي چې اوسېدل خو ضرورت شو مشکل نشته، خو هغه وخت کې چې دوی د نزدیکت حالت وي پرده او پرده باید موجوده وي دوی په منځ کې. بې پردې نزدیکت دا د حیواني زندګي یو نمونه ده. لازم د خور بلې پوښتنې ته، خاوند دې مریض دی او په کټ کې پروت دی، کله به چې د هغه د صفائی کوم خلک وایي چې غسل باید وکړي؟ خلک به کېدای شي د هغې بوډۍ ښځې او بعضې خلک به ورته ویل یو څه مسله شته، څوک مړي ته غسل ورکړي مستحب دا ده چې په خپله د غسل بیا وکړي. خو که دا د خپل خاوند دغسې خدمت کوي، هغه صفاکۍ وینځي غسل ورکوي په دې باندې بالکل غسل نه وړي، هېڅ مشکل پکې نشته، دا قابل تشویش نه دی، بلکې دا د خاوند حق دی په دې باندې. نو د هغې حق ادا کول نه وروسته ځان ته تکلیف ورکول نه دي پکار چې دا بیا غسل وکړي. هغه د مړي مسله ده چې چا مړي ته غسل ورکړي نو بیا کولی شي دا هم غسل وکړي. مننه مدني صاحب، دا چې د خبرونې د پای شوې دي تاسو مننه کوم، قدرمند اوسئ، الله دې خوشاله. درنو لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې دمه راسره وي، تر بیا چې تاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو، تر هغې مو په لویه مهربان رب سپارم، هر چیرې چې تاسو روغ جوړ خوشاله اوسئ.